د عادیات مبارکه سوره چې د قران عظیم و شان سلمه سوره ده په مکی معظمی کې را نازله شوې ده یولس مبارک آیاتونه لري تلاوت او پښتو ترجمه یې له لومړي آیت څخه اورئ بسم الله الرحمن الرحیم د الله په نوم چې ډیر زیات مهربان پوره رحم لرونکی دی والعادیات ضبحا فالموریات قدحا فالمغیرات صبحا فأثرن به نقعا فوسقن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود قسم دید غازیانو پر هو آسونو چه پر پرشهار زغلی بیا پر خپلو سمونو سرس پر غیالو زوی بیا د سباون په څرک کې یرغل اچوي بیا په دې وخت کې د دوړو ګردونو بړبړکۍ جوړوي بیا په همدې حالت کې د دښمن کومې غونډې ته ځان ننه باسي حقیقت دا دی چې انسان د خپل پروردګار ډیر ناشکره دی او بې شکه هغه په خپله په دې شاهد دی او بیشک هغه د مال او شتمنۍ په مینه کې په ناوړه توګه اخته دی افلا یعلم اذا بعثر ما فی القبور وحصل ما فی الصدور ان ربهم بهم یومئذ لخبیر نو آیا هغه په هغه وخت نه پوهیږي چې کله په قبرونو کې چې څه خاک دي هغه راویستلی شي او په سینو کې چې څه پټ دي د هغو په راویستلو به د هغو پلټنه څېړنه وشي رومرو د هغو پروردګار به په هغه ورځ د هغو لوکړو څخه خبر وي